د خبرونو سرټکي. لغو قانون اساسی خود به خود معنای گسست و معنای فروپاشی رو با خود داره. د ترکیې ناستې ته د طرحې چمتو کولو هڅې. د ولسمشر دویم مرستیال وایي اساسي قانون او ټاکنې د سولې راتګ لپاره دوه مهم اصلونه دي. پوهنې ته د حکومت جدي پاملرنه. افغان حکومت په پام کې لري چې د مسلکیتوب سربیره د ښوونکو په شمیر کې زیاتوالی راولي. موږ یوه څېړنه وکړه، هغه په تیرو 18 کلونو کې په 19 ولایتونو کې د غیر متوازن انکشاف هغه اساسي شاخصونه لیدل کېږي. ایران له لوی اټومي قدرتونو سره خبرو ته کینی. د دغې مودې له نږدې کېدو سره سم دغه هیواد به د امریکا سره له مخامخ کېدو ډډه وکړي. او د شاه واروز بند رغونې چارې پای ته رسېدلي. سلامونه، وخت مو په خیر. ملي ټلویزیون دی، د 2 بجو پښتو خبري ټولګه ګورئ. زه رحمت الله نوري. د جمهوریت ریاست دویم مرستیال سرور دانش خبرداری ورکوي چې د اساسي قانون لغوه کول نه یوازې دا چې د تلپاتې سولې لامل نه کیږي بلکې د اوسني نظام د له منځه تلو سبب کیږي. دانش وایي اساسي قانون او ټاکنې د تلپاتې سولې لپاره د افغانستان د دولت د لارې د نقشې دوه مهم اصل دي. بل لور ته بیا ځینې سرچینې وایي د استانبول ناستې لپاره د 28 نیټه ټاکل شوې، خو د ملي روغې جوړې د عالي شورا ویاند وایي د یوې واحد طرحې د وروستي کولو لپاره د حکومت له اړخه هڅې روانې دي. د افغانستان سولې لپاره د ترکیې ناستې په لړ کې په کور دننه هم په دغه اړه بحثونه ډېر شوي دي. دلته د ولسمشر دویم مرستیال وایي حکومت چمتو دی چې د سولې ټینګښت په موخه د نړیوالې ټولنې تر نظارت لاندې مخکې له وخته ټاکنې ترسره کړي، خو د اساسي قانون د لغوه کولو د بدو پایلو خبرداری هم ورکوي. لغو قانون اساسی خود به خود معنای گسست و معنای فروپاشی رو با خود داره. به این جهت است ما تاکید میکنیم بر حفظ قانون اساسی و تداوم او و در ضمن با تعدیل قانون اساسی به عنوان یک ضرورت همه ما نظری مثبت داریم، مخصوصا قانون اساسی فعلی افغانستان که ورته مهال د ملي پخلاینې عالی شورا د ترکیې ناستې لپاره د افغان حکومت له لور د یو واحدې طرحې جوړولو لپاره د محمد یونس قانوني په مشرۍ یو کمیټه هم رامنځته کړه، خو دغه طرحه تر دې دمه نه ده وروستۍ شوې. چند توافق بسیار مهم باید در نشست ترکیه صورت بگیره تا ما برسیم به یک آتش بس دائمی در افغانستان، قطع جنگ، با یک توافق سر مشارکت سیاسی و موارد دیگری که اولویت‌های دو طرف باشه سر از به توافق برسیم. که څه هم د افغان مرکچی پلاوی سرچینې د امنیت چې د استانبول ناسته به د اپریل په 14 ترسره شي، خو افغان دولت او طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. رفتن با چندین طرح به نظرم نه تنها پیامد خوب نداره بلکه ممکنه که روندهای مهمی را که در 20 سال گذشته یا دستاوردهای مهمی را که در 20 سال گذشته داشتیم آسیب بزنه. که څه هم د ترکیې ناسته د افغان سولې بهیر لپاره برخلیک ټاکونکی ګڼل شوي، خو یو شمېر سیاسیون یې د دوحې د مذاکراتو دوام یادوي. هم نقاط مثبت داره و هم بعضی نقاط قابل تشویش هم هست. از نظر از اینکه مسئله مذاکرات بین الافغانی در دوحه جریان داشت او نادیده گرفته نشود. د ترکیې ناسته د امریکا په وړاندیز او د ملګرو ملتونو سازمان په رهبرۍ چې ټاکل شوی په راتلونکو 2 اونیو کې به په استانبول کې ترسره شي. هغه ناسته چې د شنونکو په آن د افغان سولې بهیر لپاره به تر ټولو لویه ناسته وي. بلخوا مشرانو جرګه بیا وایي د ترکیې ناسته د یوې تلپاتې سولې لپاره اغېزمنه ده. د دغې جرګې غړي له سیاسي ګوندونو او حکومت غواړي چې د یوې واحد یو مشخصې طرحې وړاندې کولو سره چې د افغانستان د ټولو خلکو غږ انعکاس کړي په دغه ناسته کې ګډون وکړي. د ترکیې په ناسته کې د حکومت له لوري د یوې واحدې طرحې په لرلو د مشرانو جرګې ټینګار. مشرانو جرګه وایي چې د ترکیې ناستې لپاره د افغانستان دولت له لوري د یوې واحدې طرحې نشتوالی به د افغانستان دریځ زیانمن کړي.
د نظام د بقا په خاطر د نظام د چوکاټ د ساتلو په خاطر د یو بل سره همغږي شي او دغه 15 شپږ 2 1 3 طرحې چې د مخکې دي چې د ترکیې کانفرنس ته ځي دوی باید خپل منځ کې سره همغږي شي او د ملت او د خلکو او د نظام او د خپل خاورې په خاطر او د دې د حفاظت په خاطر یو معقول او بهترین نظر او طرح وړاندې کړي چې پای کې د ټولو خیر. بل لور د مشرانو جرګې شمیر غړي له نړیوالې ټولنې غواړي چې په طالبانو د دغې ډلې پر ملاتړو هیوادونو فشار راوړي چې سولې ته غاړه کېږدي. د دښمنانو لخوا زموږ مدني فعالان، خبریالان او ښځې په مختلفو عرصو کې چې فعال وو خپل ځانونه له لاسه ورکړل. تا که بالای از اونها فشار وارد نشود، تا که به اونها از طرق ممکنه ای که امکان دارد با امو شیوه های مختلف صحبت نشود، فشارهای ملی و بین المللی بالایشان نباشد، حامیانشان بالایشان فشار نبیارن، اونا وادار به صلح نمیشن. مشرانو جرګه وایي هر څوک هر ډله چې د نظام د ړنګولو هڅه کوي ملي خاین دی او په کار نه دي چې د نظام ساتلو لپاره له احساساتي طرحو کار واخیستل شي. د دوی په وینا افغانستان د جرګو مرکو ټاټوبی دی، دلته هره ستونزمنه چاره د قومي جرګو مرکو له لارې هواره شوي او ډېرې ناخوالې له منځه تللي دي. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي سرپلټونکي ادارې یا سیګار د ملګرو ملتونو د یو راپور له مخې ویلي چې طالبانو د 2018 میلادي کال له پسرلي څخه تر 2019 کاله پورې د مخدره توکو له کښت او قاچاق څخه 400 میلیونه ډالر عاید کړی. راپور کې راغلی چې اوس مهال هم طالبان د نشهیي توکو د تولید او پروسس ټول بهیر په خپل واک کې لري او له دې درکه د دوی په عوایدو کې زیاتوالی هم راغلی. باور بیا دا دی چې ځینې هیوادونه او په ځانګړې توګه پاکستان هم د طالبانو پر مټ د مخدره موادو له قاچاق څخه عاید ترلاسه کوي. منصور نیازی پرې ریپورټ لري. وسلوال طالبان د تاوتریخوالي د زیاتولو سربیره تر خپل واک لاندې سیمو کې هم په پراخه کچه د نشهیي توکو په کښت او قاچاق تورن دي. د امریکا ځانګړي سرپلټونکي ادارې سیګار د ملګرو ملتونو د یو راپور له مخې ویلي چې طالبانو د 2018 میلادي کال له پسرلي تر 2019 کاله پورې 400 میلیونه ډالر د مخدره موادو له قاچاق څخه ترلاسه کړي دي. ریپورت که هم درز ویل شوی چې د عواید د زیاتیدو په حال کې دي. اکثریت از اینها مصروف جمع کردن حاصلات کوکنار هستند. از حاصلات کوکنار وقتی که اینا بیرون میشن پلانشان نیست که در نقاط مختلف جنگ ها را بیشتر بسازن و چیزی که قبلا لوید رسی صاحبان گفتن فعلا هم خشونت بلند است گرافش. طالبان عواید نه یوازې له دې برخې څخه دي بلکې هغوی مستقیما ګمرکات لري، معدنونو څخه او د نورو برخو څخه حتی د دولتي پروژو څخه خپل ټیکس اخلي. د طالبانو سربیره د دوی ملاتړ کوونکي او په ځانګړې توګه پاکستان هم له کلونو را په دې خوا د افغانستان په خاوره کې د مخدره موادو په قاچاق او له دې اړخه د پیسو په لاسته راوړلو تورن شوی دی. له دې مخدره موادو نه د طالبانو په شمول پاکستان ډیره ستره مالی ګټه اخیستی شي او ځینې نور هیوادونه دي چې هغوی هم له دې نه استفاده کوي. د امریکا سرپلټونکي ادارې په تیرو کلونو کې د مخدره موادو پر وړاندې مبارزه ناکامه بللې او دغه مبارزه له کله چې امریکایي پوځیانو له جګړې لاس اخیستی نور هم کمزوري شوې ده. اگر کشورهای همسایه مثل پاکستان از اون نفع نبرند و جلو این قاچاق گرفته بشه قاعدتا جلو این چرخه گرفته میشه، ولی این گونه نبوده و برعکس از او بوده. به این معنا هست که یکی از کشورهایی که از این پدیده نفع میبره پاکستان هست. افغانستان اوس مهال د نړۍ په کچه د مخدره موادو د سترو تولید کوونکو هیوادونو په کتار کې راځي. له مخدره موادو څخه د وسلوالو ګټه اخیستنه، د سیمه ییزو هیوادونو پڅه مبارزه او د مافیا او ځواکمن نفوذ هغه عوامل دي چې په تیرو 2 لسیزو کې د دغې پدیدې پر وړاندې د اقدام ډیری ګامونه له ماتې سره مخ کړي دي. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزیر وایي په تیر زېږدیز کال کې د ماین چاودنې له امله 15 وطنو ته مرګ ژوبله اوښتې چې له ډلې 10 سلنه شهیدان او 90 سلنه نور ټپیان دي. بله غوړه د ماین پاکۍ د مرستو د همغږۍ اداره وایي له 2001 زېږدیز کال څخه تر اوسه په ټول هیواد کې 1800 کیلومتره مربع ځمکه له ماینونو پاکه کړې ده. افغان چارواکي وایي چې اوس هم زیات شمېر ماینونه په دغه هیواد کې شته او له نړیوالې ټولنې غواړي چې په پاکېدو کې ورسره مرسته وکړي. عبدالظهور ګلزاد پر ریپورټ لري.
د اپریل 4 له ماین سره د مبارزې نړیواله ورځ په افغانستان کې داسې مهال منځل کیږي چې لا هم زیات شمېر افغانان د دغې پټې بلا له امله قرباني ورکوي. رحیم الله چې خپله د ماین پاکۍ په برخه کې دنده ترسره کوي وایي غوښتل یې په کندهار ولایت کې ښخ شوی ماین شنډ کړي خو له دې خبر نه و چې خپله به د ماین ښکار او یوه پښه به یې پرې شي. چون له موږ نه مخکې طالبانو په هغه وخت کې د ماینپیل کې ټانګونه ګرځولي وو نو د هغو له چای نه یو دانه ماین پاتې وو خاوره پرې ور ډېره وه. زه فصل ماسپښین ورغلم فصل وخته چې زه د مځکه ساحه د صفا کار دپاره اماده کړم او نینو ته د تاکو نینو و دلته مې اور راچوله چې په دین کې خاوره ډېره وه. ما به د خاورې کې پښه کېښودله ماشین کار پرې ونه کړ خاورې کې مې پښه کېښودله زه کړم. د ماین پاکۍ د مرستو د همغږۍ اداره وایي یوازې په 2020 زیږدیز کال کې په افغانستان کې 70 کیلومتره مربع ځمکه له ماینونو پاکه کړې ده. د دغې ادارې په وینا د دوی د ارزونې له مخې له 2000 لومړي کال را په دې خوا اوس هم 600 کیلومتره مربع ځمکه له ماین پاکونې پاتې شوې ده. سال 2001 ماین‌های دست ساخت و همچنان ساحاتی که جنگ شده مهمات منفجر ناشده یک تعدادش عمل ناکرده باقی میمانه و در ضمن از او یک تعداد ساحاتی که در اوج تمرینات نظامی توسط نظامی ها صورت میگرفت البته نظامی های ناتو در مجموع 1000 کیلومتر مربع که باز اگر سابقه را هم جمع بکنیم پیش از 2001 1600 کیلومتر مربع میشه. خو پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت چارواکي وایي په تیر 2020 کال کې 1500 قربانیان لرل. داری متاسفانه 30% از همین جمله 1500 نفر 30% از این افرادی است که ما متاسفانه یا جانایشان از دادن و 70% از این مجروح هستند که سطح مجروحی اما یک قسمت که اعضای بدنشان از دادن و یک قسمتش یا سطحی بوده. دغه راز په کابل کې د متحده ایالاتو انګلستان او د ملګرو ملتونو د استازوالۍ دفتر یو نامه استازیو په خپل وار سره دغه ژمنې بیا تازه کړي چې له جګړه ځپلي افغانستان سره به د ماینونو د شنډولو په چاره کې د تیر په څیر د خپلو مرستو لړۍ ته دوام ورکوي. او څو نور لنډ خبرونه. ملي دفاع وزارت د کندهار او بدخشان په ولایتونو کې د طالب جنګیالیو د درنو مرګ ژوبلو خبر ورکوي. د دغه وزارت په وینا د امنیتي ځواکونو د عملیاتو پر مهال په تیرو 24 ساعتونو کې د کندهار په ارغنداب او پنجوایي ولسوالیو کې د 15 ځان وژونکو په ګډون 15 اویا طالب جنګیالي وژل شوي او 12 تنه نور ټپیان دي. ورته مهال ملي دفاع وزارت وایي د ملي اردو ځواکونو د بدخشان د درواز سیمو ځمکې چې 3 کاله د دښمن په ولکه کې وي ازادي کړي دي. د دغه عملیاتو په لړ کې د 3 بهرنیو او د جمعه په نوم د طالبانو یو مهم غړي په ګډون 40 ترهګر وژل شوي او 10 تنه نور ټپیان دي. کابل کې ماین چاودنې یو تن وژلی او 3 نور ټپیان کړي دي. د امنیتي مسؤلینو په وینا دغه چاودنه نن سهار شاوخوا 8 بجې د کابل ښار قرغې بند اړوند سیمه کې رامنځته شوې چې د برید موخه د ملي اردو یو رنجر موټر و. دغه ماین د سړک په غاړه ځای پر ځای شوی و چې تر دې دمه کوم کس یا کومې ډلې د دغې پیښې مسؤلیت نه دی منلی. د افغان پوسټ شرکت د عامه خدماتو آنلاین سیستم پرانیست. دغه شرکت عمومي مشر وحید وایس وایي چې دغه سیستم په آنلاین ډول د دولتي عامه خدماتو ډولونه لري او دغه شرکت د بهرنیو چارو وزارت سره د دولتي عامه خدماتو وړاندې کولو هوکړلیک هم لاسلیک کړ. د په وینا هیوادوال د دغه شرکت ویب سایټ ته په ورتلو سره کولای شي د خدماتو آنلاین سیستم ته داخل شي او خپل اسناد د بهرنیو چارو وزارت د تصدیق په موخه طی مراحل کړي. هیوادوال کولای شي خپل اسناد له ټاکلي وخت وروسته د خپلې سیمې له نږدې پوسټخانې څخه ترلاسه کړي. خبرونو ته دوام ورکوو. د میدان وردګو ولایت بېسود ولسوالۍ له درنې جګړې وروسته اوس بشپړه امن شوې ده. د وضعیت د ارزونې په موخه د دغه ولایت چارواکو دې ولسوالۍ ته سفر کړی دی. زموږ همکار رفیع الله ارمان پرې ریپورټ لري. دا د میدان وردګ ولایت د بېسودو ولسوالۍ ده چې د دغه ولایت چارواکي دلته د وروستۍ جګړې او وختي زیانونه له نږدې ویني. څه باندې یوه میاشت وړاندې د افغان امنیتي ځواکونو او علیپور ترمنځ دلته درنه جګړه رامنځته شوې چې په نتیجه کې د بېسودو ولسوالۍ سقوط شوه. له هغې وروسته چې افغان امنیتي ځواکونو دلته چاڼیز عملیات پیل کړل اوس د دې ولسوالۍ وضع په بشپړ ډول آرامه ده. په دغه جګړه کې د مرګ ژوبلې ترڅنګ دولتي ودانیو ته سخت زیانونه واوښتل او د افغان پوځ یوه چورلکه هم رانسکوره شوه. هذه مسئله افتادن هلیکوپتر بسیار تاثیر عمیق داشت. از ما بودن، بر ما بودن و از دست ما رفتن. در این باره ما با شما
حرف خود این قسم بگیم هر که عامل قضیه باشد از معیار قانونی سری از او برخورد صورت بگیره. ما به خاطر آمدم که یکی خوب باید ولسوالی ها فعال شود، دوم خدمات باید آغاز شود، 2000 و چند صد نفر در هر دو بیسون از طرف ایالت ما چی شدن؟ سروی شدن. ما انشاءالله این کمک برای مردم خود میرسانیم. تمام تجهیزات نظامی را ما بخشتان معیار ساختیم، آمدیم در ولسوالی را فعال ساختیم، معاون صاحب امنیت ملی را فعال ساختیم، پس تانک آوردیم، موتر آوردیم، سلاح آوردیم، همه امکانات آوردیم. دلته که څه هم د جګړې اثار لا پر ځای پراته دي خو خلک یې د حکومت پاملرنې ته خوښ دي او وایي د بېسودو وروستیو پیښې عاملین د ژر تر ژره د قانون منګولو ته وسپارل شي. با ذهن مال هم باز دوباره اوضاع خوبتر شده ولیکن اونو مشتریایی که از پیش از طرفهای دوردست میمد فعلا نمیبینیم. برای فعلا که وضعیت خوب است، کمی آرامتر است. بېسودو ولسوالۍ ته چارواکو د خپل سفر په ترڅ کې له زیانمنو شوو دولتي ودانیو او ادارو څخه لیدنه هم وکړه او د 4.4 میلیونه افغانیو په ارزښت یې یو ښوونځی هم ګټه اخیستنې ته وسپاره. دغه راز سیار روغتیایي ټیمونه هم دغې ولسوالۍ ته رسېدلي دي. حدود 23 نفر در 5 تیم سیار آمدیم به خیر که با مو قریه دوردست که خدمات صحی اونجا دور هستند و دسترسی مردم به خدمات صحی کم هستند، برویم و خدمات برایشان ارائه بکنیم. هیره دې نه وي چې د دغه ولایت چارواکو د دایمیردادو ولسوالۍ له ځینو امنیتي پوستو څخه هم لیدنه وکړه. د چارو ادارې لوی رئیس کندهار ته د سفر پر مهال د ولایتي ادارې له مسؤلینو سره کتلي دي. د افغانستان د اسلامي جمهوري دولت د چارو ادارې رئیس ډاکټر فضل محمود فضلي د ولورپوړي دولتي پلاوي په ملتیا کندهار ته سفر وکړ او پر مهال یې د دغه ولایت د ښوونکو او درسي موادو د تکمیلیدو ډاډ ورکړ. عزت الله عزت پرې ریپورټ رالیږلی. د کندهار والی او د یو شمېر سکتوري ادارو رئیسانو د خپلو خبرو پر مهال د انډول نه مراد مرکز ته د صلاحیتونو انتقال د منابعو نشتون هغه ستونزې یادې کړې چې د ښوونې او روزنې، روغتیا، ساختماني چارو او یو شمېر نور برخې دولتي ادارې د ستونزې سره مخ دي چې مرکزي دولت ورته ځانګړې پاملرنه نه ده کړې. تقریبا موږ 4,000 ښوونکي ته ضرورت لرو چې تشکیل مو 4,000 ښوونکي به کم دی او موږ ضرورت ورته لرو. موږ خویندې په یو بستر باندې 3 نفرې ولادت کوي. د مور او د ماشوم په بخش کې موږ هیڅ یو جلا شفاخانه نه لرو. کندهار معرف پر نه حساب دی ځکه که چیرې استاد موجود نه وي، کتاب موجود نه وي، لابراتوار موجود نه وي، تعمیر موجود نه وي، نو د کوم معرف توقع باید وکړو. سږ کال موږ د جلالت مآب رئیس صاحب جمهور حکم هم لرو چې میرویس عزوي روغتون باید 650 بستره شي او په څنګ کې علومي روغتون باید 350 بستره شي چې ټوله 1000 بستره شي. هغه ولایتي روغتون او د عزوي روغتون خو تشکیل مو لېږلو دي. متاسفانه چې تر اوسه پورې له وزارت مالیې کې فکر کوم څه ستونزې شته، هغه اجرات نه دي پر سوي. وروسته د چارو ادارې لوی رئیس وویل د کندهار په شمول په 19 ولایتونو کې د غیر متوازن انکشاف د دې سبب شوی چې په تیرو 18 کلونو کې ولس ته د دوی په غوښتنه او د اړتیا مطابق خدمات نه دي رسېدلي. موږ یوه څېړنه وکړه، هغه په تیرو 18 کلونو کې په 19 ولایتونو کې د غیر متوازن انکشاف هغه اساسي شاخصونه لیدل کېږي. د جنوب لویدیځ زون ولایتونه په راس کې قرار لري. زه پوهیږم چې دا ټولې غوښتنې بودیجوي عواقب لري، خو که د ټولو نه یوه مهمه خبره ونیسو همدغه د ښوونکو د شمېر موضوع ده. نورو کیدای شي مخامخ هغه واقعي ژمنې ونه شم کړی، خو د ښوونکو د شمېر د زیاتوالي لپاره خصوصا دا ټول باید د عمل په ډګر کې ثابت کړو. د یادولو وړ ده د چارو د ادارې لوی رئیس ډاکټر فضل محمود فضلي پر داسې مهال کندهار ولایت ته سفر کوي او د ملکي ادارو ارزونه کوي چې دا مهال په کندهار ولایت ارغنده ولسوالۍ کې د دولت د وسوال مخالفینو په وړاندې توده جګړه روانه ده. د سیمې اوسیدونکي تر بل هر څه د امنیت غوښتنه کوي. عزت الله عزت د افغانستان ملي راډیو تلویزیون کندهار.
ترڅنګ یې ننګرهار میشتو د ولسمشر غني لخوا د ولایت ته د ښوونکو د 4000 بستونو د منظورۍ هرکلی وکړ. دوی وایي حکومت د دې بستونو د ازموینې لړۍ شفاف او د هر ښوونځي لپاره د هماغې ولسوالۍ ښوونکي په دندو وګماري. برکت الله حسن په دې اړه ریپورټ رالیږلی. دا په سلګونو ننګرهار میشتې او د بېلابېلو ادارو مشران په هغه غونډه کې راټول شوي چې د ولایت ته د ولسمشر غني لخوا د ښوونکو د 4000 بستونو د منظورۍ په ویاړ جوړه شوې ده. غونډې ته ولسمشر محمد اشرف غني د ویډیوي پیغام له لارې ویل موخه یې د ښوونیزو بنسټونو پیاوړي کول دي او اړوندو ادارو ته سپارښتنه کوي چې ژر تر ژره دي د دې ښوونکو د ګمارنې لړۍ پیل کړي. دا ځل موږ ژمن یو چې ننګرهاریانو سره یوه ژمنه یو په بل پسې عملي کړو. د ژمنو د عملي کېدو په لړ کې مو ننګرهار ته 4000 ښوونکي منظور کړل. له همدې امله تاسو ټولو ته مبارکي وایم. ننګرهار میشتې د ولسمشر غني لخوا د خپلې ژمنې عملي کېدو ته خوښ دي، خو ټینګار یې دا دی چې دې بستونو ته وړ او هغه کسان ور وپېژني چې کورونه یې اړوندو ښوونځیو ته نږدې وي. دغه ازموینه باید په شفاف ډول واخیستل شي، د سیاسي سمتي او نورو تعصباتو خالی اوسي. هغه کسان ته باید زیات چانس ورکړل شي چې په هغه ولسوالۍ کې میشتې اوسیږي هملته. همدارنګه د هرې ولسوالۍ د نفوس په کتو سره باید چې معلومان وشي. ولایتي چارواکي دې بستونو ته د ازموینو لړۍ شفافه بولي او ټینګار کوي چې ډیره برخه به یې اړتیا ته په کتو ښځینه ښوونکو ته ځانګړې کړي. موږ دغه 4000 بستونو د تشکیل د توزیع لپاره یو ځانګړې کمیټه ګمارلې ده اوس چې په ښوونځیو کې د ښوونکو اړتیا معلومه کړي او د اړتیا پر اساس هغوی ته دغه سهمونه او دغه تشکیل تقسیم کړی شو. چارواکي وایي د 4000 نویو ښوونکو په ګمارنې سره به د ننګرهار د پوهنیز ډګر ستونزې تر ډیره حل شي، خو پر دې سربیره 3000 نورو ښوونکو ته هم پوره اړتیا شته. د افغانستان نوي لوی څارنوال ذبیح الله کلیم د خپل کار پیل په لومړۍ ورځ ژمنه وکړه چې د ټولنیز عدالت د تامین، فساد سره د مبارزې او د وګړو د حقونو لپاره به په جدي هڅې پیل کړي. لوی څارنوال وایي چې دغه اداره کې اصلاحات او د قانون یو ډول تطبیق کاري لومړیتوبونه دي. احمد ولي یوسفزی پرې ریپورټ لري. ورحمت الله وبرکاته. د لوی څارنوالۍ لپاره نوی ګمارل شوی سرپرست ذبیح الله کلیم وایي چې یو دروند مسؤلیت ورته سپارل شوی دی، خو هڅه به وکړي چې په دې اداره کې د اصلاحاتو ترڅنګ د قوانینو د تطبیق لپاره جدي ګامونه پورته کړي. نوموړي په خپله لومړۍ کاري ورځ ژمنه وکړه چې له فساد سره مبارزه د ټولنیز عدالت تامین یې کاري لومړیتوبونه دي. د فساد په وړاندې جدي مبارزه او د اداري فساد مجرمینو په حق کې د هر راز مصلحتي چلند څخه ډډه کول، د ځمکو د غصب کوونکو په وړاندې په قاطعیت سره درېدل، د ښځو او بشري حقونو درناوی او ملاتړ او د جندر د تناسب په پام کې نیولو سره د مجربو او ماهرو څارنوالانو قدر رامنځته کول، البته د وړتیا واقعي شایسته سالارۍ اصولو لکه پوهه، تقوا، کاري سابقه په پام کې نیولو سره. همدارنګه د جمهوریت ریاست دویم مرستیال سرور دانش د لوی څارنوالۍ د سرپرست د پیژندنې په غونډه کې حضور درلود. وویل د افغانستان جنایي قوانین یو شمېر ستونزې لري او ترڅنګ یو شمېر عدلي قوانین هم جدي بیاکتنې ته اړتیا لري. نوموړي له نوي لوی څارنوال څخه وغوښتل چې په دې برخه کې له نورو ادارو سره په همغږۍ په قوانینو کې ځینې سمونې راولي څو وشي کولی د جرمونو له واقع کېدو وړاندې مخنیوی وکړي. ما باید یک سیاست جنایی روشن و واضح داشته باشیم، یک پالیسی تدوین شده درباره این که چطور پیشگیری کنیم از وقوع جرایم و چطور تعقیب کنیم بعد از وقوع جرایم و چگونه از مکانیزم های درست و از شیوه های درست اجراعات جزایی استفاده شود. د لوی څارنوالۍ سرپرست ژمنه وکړه چې هیڅ ادارې ته به اجازه ورنه کړي څو د لوی څارنوالۍ په چارو کې نفوذ ولري، ځکه چې د قانون په وړاندې هر وګړی یو ډول مسؤلیت لري. لوی څارنوال هغو اندېښنو ته هم اشاره وکړه چې د څارنوالانو په ژوند پورې تړلې دي. ده وویل د څارنوالانو د امنیت لپاره به هم ژر یوه کړنلاره جوړوي څو وشي کولی د څارنوالانو په وړاندې پراته ګواښونه راکم کړي. له هېواده بهر بیا
د ایران د اټومي پروګرام هوکړې په اړه د ایران او نړۍ قدرتونو ترمنځ د خبرو اترو د مدیر نږدې کېدو سره سم ایران ویلي په دغه ناسته کې به له امریکا سره مخامخ او یا غیر مستقیمې خبرې ونه کړي. د ایران د بهرنیو چارو وزارت مرستیال عباس عراقچي په یوه مرکه کې ویلي چې په دغو خبرو اترو کې د ایران قطعي کړنلاره دا ده چې امریکا باید پر ایران ټول بندیزونه لرې کړي. د اردن د دربار دوه لوړپوړي چارواکي له یو شمېر نورو دولتي چارواکو سره یو ځای د امنیتي دلایلو له کبله نیول شوي دي. د اردن یوې دولتي رسنۍ ویلي چې په نیول شویو کسانو کې پخوانی شهزاده او د اردن د پاچا ملک عبدالله ناسکه ورور شهزاده حمزه هم شامل دي. شهزاده حمزه حسین په یوه ویډیویي پیغام کې ویلي چې دی په کورني زندان کې دی. هغه ادعا چې اردني پوځیانو رد کړې او ویلي دي چې نوموړي ته پیغام رسولی چې له هر هغه اقدام څخه چې د هیواد امنیت او ثبات له ګواښ سره مخ کوي ډاډه وکړي. مصر کې د 22 پخوانیو مومیایي شویو شاهانو او ملکو جسدونه د قاهرې له مرکزي موزیم څخه فوسټاک ملي موزیم ته د ځانګړي پریډ په ترڅ کې ولېږدول شول. د ریپورټونو له مخې په دې پریډ کې د 18 پاچاهانو او 4 ملکو مومیایي شوي جسدونه چې په ځانګړو کپسولونو کې ځای پر ځای شوي وو د فوسټاک ملي موزیم ته ولېږدول شول. په دې مراسمو کې د مصر، یونسکو او نړیوالې ګرځندوی سازمان لوړپوړو چارواکو هم ګډون کړی. د چین په ختیځ جنګسو ولایت کې د یو باز او بار موټر ټکر په پیښه کې 11 کسان مړه او 19 نور ټپیان دي. چینایي چارواکو تر پیښې وروسته ویلي چې ټپیان یې ځایي روغتونونو ته لېږدولي دي. د پیښې د لامل په اړه پلټنې هم پیل شوي دي. او د اقتصاد له ډګره د اوبو د چارو د تنظیم ملي اداره وایي د شاواروز بند د جوړېدو چارې بشپړې شوي او په نږدې راتلونکي کې به ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. د اقتصادي چارو شنونکي بیا په دې اند دي چې د حکومت لوري د اوبو مهارول په افغانستان د انرژۍ او کرنې په برخه کې پر ځان بسیا او زرګونو خلکو ته به د کار زمینه برابره کړي. د هلمند پر سیند له کمال خان بند تر جوړېدو وروسته د اوبو د تنظیم ملي اداره وایي د کابل په شکردره کې د شاواروس بند د جوړېدو چارې هم بشپړې شوي دي. شاواروس هم له یو هغه بندونو څخه دی چې د 1.2 میګاواټه برېښنا د تولید ظرفیت لري. د دې ترڅنګ 9 میلیونه متر مکعبه اوبه ذخیره کوي. همدارنګه 2200 هکټاره کرنیزه ځمکه خړوبوي. دغه بند به د کابل ولایت زرګونه اوسیدونکو ته د کار زمینه مساعده کړي. د اقتصادي چارو شنونکي په دې باور دي چې د اوبو په مهار کولو سره به افغانستان د برېښنا او کرنې په برخه کې پر ځان بسیا شي. د افغانستان لپاره فکر کوم چې د خوشحالۍ زیری او چانس زمینه مساعده شوې ده چې موږ پرله پسې د افغانستان د بندونو څخه استفاده وکړو. یوه خوا کاریابي په زمینه برابرېږي، د بلې خوا نه د ترانزیت او ترانسپورت وده رامنځته کېږي، او د بلې خوا نه موږ کولی شو چې د پایدار انرژي څخه استفاده وکړو. هرچی بیشتر بندها ایجاد شود همه قدر ما از احتیاج کشورهای همسایه رهایی و به خودکفایی رو میبریم. د شاواروس بند د 53 میلیونه ډالرو په ارزښت جوړ شوی چې 2200 هکټاره ځمکه خړوبوي او د کابل خلکو ته به د کار کولو ترڅنګ د څښاک پاکې اوبه هم برابرې کړي. او په لوبو کې د افغانستان د آزادو سیالۍ لوبغاړی حسین بخش سفري د رواني حمل میاشتې په 18 نیټه د روسي سیال اکتابرین یاکولیوف سره لوبه ترسره کوي. یادآور شم که اولین مسابقه قرن 1400 با پیشواز از اتحاد، اتفاق و همدلی مثل شعار همیشگی ما بوده که تقدیم شما خواهم کرد. دا سیالۍ د ایګل سازمان لوري ترسره کیږي او دا لومړی ځل دی چې افغان لوبغاړی په دغه سازمان کې لوبه کوي. سفري تر دې دمه په 6 لوبو کې 15 ګټلي او یوه یې بایللې. بل خوا بیا یاکلیوف په 15 لوبو کې 2 ګټلي او 3 بایللې دي. لیگا لیگ کې ویلاریال ګراناډا ته په 3-0، ریال مادرید ایبار ته په 2-0 ماتې ورکړه او د اوساسونا او ګیټاف ترمنځ لوبه مساوي پای ته ورسېده. هرات کې د طلایي جام سنوکر سیالۍ پیل شوې. دا سیالۍ چې د کمال خان بند څخه د ملاتړ په موخه پیل شوي، پکې د نیمروز، فراه، هرات او کندهار 48 لوبغاړو برخه اخیستې چې 14 ورځې به دوام وکړي.
د نن شپې لپاره مو پښتو خبري ټولګه پای ته ورسېده. کور مو ودان چې ملي ګورئ. ښه شپه ولرئ. د خدای په امان.